سلامونه د عربي ژبي د زده کړې د لړۍ ته په خیر راسي. زموږ د عربي ژبي د زده کړې په دې لړۍ کې د نصاب د کتابونو د اووم سمپ لومړی لوست په دې ویډیو کې تشریح کوو. خو مخکې له دې څخه چې درس پیل کو، تاسو افغان نری چینل سبسکرایب کړئ تر څو تاسو ته نور علمي موضوعات په لاس درسي او د هغه څخه استفاده وکړئ. نو راځو لومړی درس ته. لومړی درس په اقرا باندې پیلېږي. اقرا معنا ولوله. د دې څخه وروسته په دې درس کې موږ یوازې د عربي ژبې ځینې لغاتونه لرو، د هغه ژباړه او د هغوی تلفظ چې څه ډول باید تلفظ شي هغه لرو. دلته لغاتونه موږ راوړي دي، د هغوی تر څنګ حرکتونه هم دي چې څه ډول حرکت تلفظ شي او څه ډول هغه لغت تلفظ شي. لومړی لغت دی مدرستون. مدرستون یا مدرسه. یو خبره ده مهمه ده چې دلته د دغه لغت په اخیر کې دوه پیشه راغلي. دوه پیشه موږ مخکې یادونه وکړه په مخکنی ویډیو کې چې دوه زوره، دوه پیشه یا دوه زیره جته تنوین ویل کېږي. نو دلته هم تنوین راغلی دی او دا د یو لغت په اخیر کې راځي. مدرستون په اخیر کې دوه پیشه لري، دا تنوین دی. موږ ویلی سو چې مدرسه وایو. کچیر موږ په اخیر باندې توقف وکړو، اخیری گردی تی موش په هی بادی بدلو مدرسه. خو که چیر توقف یعنی پرو نداری جو وی وایو باید تنوین هم ورسر وایو مدرستون. مدرستون شوانزی. کتابون کتاب. خو موش کتاب په بل شکل هم ویلسو، زکه که تنوین زنی استکو یوازی موش وایی چی کتاب پر هغه باندې په هغه صورت کې چې موږ ور باندې ودرېږو هیڅ یو حرکت نه وایو، نه زوار، نه زیر، نه پیش او نه سکون، فقط دا حرکتونه ځنې ایسته کوو. کتاب کتاب کتاب. کرسیون کرسی معنی چوکۍ. بابون باب دروازه. نافذتون نافذه کړکۍ یا کلکین. په دې ځای کې هم ګردی تی موږ په اخیر کې لرو. دا ګردی تی باندې که موږ هر وخت درېږو هغه باید په هی باندې بدل کړو. نافذه. صف صف ټولګی یا صنف. قلم قلم معنی قلم. مکتب مکتب میز. مفتاح مفتاح كلي. مسطرة مسطرة خطكش. حقيبة حقيبة بستي. كراسة كراسة كتابچة. تلميذ تلميذ شاگرد زدکونکی. سبورتون سبوره تخته. ممسحه ممسحتون ممسحه تخته پاک. تلمیذتون تلمیذه زدکونکی شزه میرمن. تلمیذتون تلمیذه شاگرده یا زدکونکی.